بسم اللہ الرحمن الرحیم بابن فی ددین تحین یا ترکو اللہ رب العزت دا کائنات جوڑ کر رہے دس وقت پارا اور یدا سے وقت رہا ہی جداب فنائش دیکھے ہر سجدی دا وفناشی و فناشی بیا بائی سجاسری چغال اللہ پل طرف تبوزی لگا کعبہ اللہ پل طرف تبوزی قرآن مجید نوام الفاظ والی نوم اللہ طرف ترش حدیث کرا دی قرآن دا اللہ طرف ندے ویلیہ یعودو لئے تو واپس زی بیا پر قیامت غر قط علامات تغریف نو پاگ علامات کی علامت دے حدیث کی لگی دے باپ کے اغدارې چې مدینه منوره به خالی شي نو خالی خو سدارا چې کله دجال راشه نو زلزلې راشه او ډېر شي خلک بد دجال مرګ شي له خلک بباتي هغه به اشاره او وصفات شي مدینه بالکل خالی شي البته دبار نو څه خلک راځي په دې خیال باندې چې زو مدینۃ الرسول صلی الله علیه وسلم ته یعنی یو خاص ځای دی هغه ته سنی یوې سنیه اړه کې چې د مذنیه منو وینا ګیرچا پیری دی او دا غي پریمینس کلاریف دا یو نه دا دونه نه دا ډیر شي سمکه ته طرف ته دې سو شمال طرف ته دې سو جنوب طرف ته دې هغه تاریخ کېږي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کله هجرت کونکو صحابه کرام اغی سنیت الوداع <متحدث> پوری تدلو اولته غشیرون ویل چ تلال بدر واره نام سنیت الوداع دلته تاریخ کې مساله شوی دا <متحدث> غذا چ دا اشعار صحابه کرامو د تبوک د غزان دراته پخ کې ویل دي سنیت الوداع دا مکه تر افته نه یمنه قییم زاد العلماء کې وې تفصیلي بحث کړل <متحدث> اشعار سیدی صحابه کرامو ویل دي سنیت الولدا کې ویل دي سنیت الولدا هغه ځای چې کله به یو د مدینه یو باشنده څوک ملمر أغله او به رخصتونه تر ډېره لره بورې ورته وځو هغه ځای ته سنیت الولدا وایي سنیت باندې غاټي سنیت باندې هغه دوا ډېر کې چې دا په میسکلاري او ورته پښتنو کې سوالي کڼډاو سنیت الولدا ودداري او حالات ذکر کوي قیامت تا بالکل نزديق سيدنا ابو هريره فرمايي سميت الرسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما النبي كريم صلى الله عليه وسلم ناوريد له فرمایله يتركون المدينه نن خو خلق مدينه نه پري کوشش دا کي کيو سړي کمزور مسلمان نه غوند مدينه ليدل واري او کمال دار ده اوک غريب ده تا هر چا آيو ارزو دا تمناي دا چموږ هللو شوم د دیني منوریت ا یک اندازې وخت کې براشی دي داخله د مدینه نو تختیخ تر قیامت علامات ته یتکو المدینه او د صحیح مسلم روایت کې یتکو نه بل یت ترکون المدینه تاسو او مدینه پرې ده چې ګر را 30 بیا ترکون المدینه بیا د حدیث شکم شارحین دی شرح کوونکي غریب یاده مصداق او مطلب جدا بیان نه غدار چې او داسې وخت برا هی چې تاسو او مدینه پریږه علاوه صحابه تو هی تاسو او مدینه پریږه صحابه کرامو مدینه پریږه او اصل کې دې اولاد دې دې اولاد به مدینه پری دې تاسو اولاد به مدینه منور پریږه ته دنیا دا پاره به پری دې بلبل خبل ور او چې دا شی ویه تر کون المدینه یعنی فعل مزارے ہوئی مخاطب نہیں بلکہ غائب ہی ترکون مدینہ و خلق پری علا خیرن پاگ بہتر حالت بانے ما کانت جسنگ ہوا ان خیستہ مدینہ بھائی لیکن دل تیرم ہے دے دین ازیخ حالات بداسی جوڑ اور بیا لا لاق شاہ العواف عواف آغا زناور دی جگہ خکار کئی خکار کئی ان کی جناور کړه مرغانی او کړه نه عامو زند سره کی نور لکه زمره وغيرها شو ای تعاف لا ير شاہ الا العاف دل تا و ناراضی داب نډکای داب نه پټی الا العاف مگر خار ته ان کی جناور پر صرف جناور وبکیږي دا ایبرت مقام ده چې مدینه منوره غونده پاکیزه ده خوله ده الطبم انسانان شي پاده قیامت چرادي داب مدینه الله فارغ کی خالیږي اور راوي وي چې يريد او عواف يسبا وتير مطلب اسريوي مطلب اداري چاواف يسبا شلون کی جناور او شلون کی مرغان هغه مراد و واخره م يحشر را يعني ممزنا يريدان المدينه اخیر ا دو کسان یلی رستری رټول اخر کې دو کسان چابر عظیم مدینه منوره ته نا وډاره یا نی راعي هغه چاته وی چا سرویس لري کګډی به سری او کو او خان سری او کو نور سرویس لري ته وای راعي او راعي هغه چاته ووای چا ذمہ دار وی لکه حدیث کې راځي کوم لوکو مړاين پتا څه کوي او یو رائے دے حاكم نه رائے منه ارچات خپل بال بچوالا دے یو صداور زراور او پشانتی اور اله ورته حوالہ کلو کوم راین پتا چکه هر یو کس جو شپن کې دے یو ګډوړ او هر چانه باداګه د ګډي ته پوسکول شي ان پلار خپل اولاد د پاره رائے دے شپن کې دے او ګپلار ذمہ دار نهه ادا کړی د بچو ته هدايت تاګید موز گزاري الله دې تبوست کوي کلکم مسئولن عن رعیتہی ورای اصل معنی کې راوی له شپن کې ده تاګړې بیزې نه پويو خان نه پوي ګیاګا نه ورته هم نه معلومه ته دی وجنا داغي هغه ګډبای داغي غسرون کې هغه ته معلومې چې دال ته خیر ده او دال ته شر ده په دې خبر اولاد نه پويږي تر نن دا را ولاد سي الله ای چې زه پلانر ډېر پويم زه زلې زمانه پلانر نه پويي مې څنګه هغه چې کوم تجربه یې هغه د بچی نه دا له بهت قسمت دي دا نه نو نسل پدې نه پويي دوی وسالي شپه تکاله عمر ده 50 کال عمر ده هغه چې کوم تجربه ده هغه د اتل له سو کال د ځوان کم زیاته ودا ر به له رویدخ دیو جنا حدیث کرا دي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې کله یو سله یو خزه نکاح کړي ته دیسره وولي پګاری وولي پلار دوی د دې رضامتیاو پګاری چې یو طرف ته پلار او بل طرف ته پلار نې راځي نو دا نکاح تر رسول الله صلی الله علیه وسلم باطل وي دی ورا ای دا, دا خیال سادل بګاری بیا را ای د جمعه ته می امام را ای خلک بدګنی په وازه خبرو وانه مې سر امام د ازمداري دا چا غوخی چې دا فلان کې کار غلط دا کار دو ګناه دی, دی. خدا کار دو ثواب دی دا هغه فریضه ده څنګه چې شپونکې خپلې ګډې پرې فصل دنه پرې خراب سي پنس نه خري او نس کوي ودارهنګ امام لم پکار دی او دا راغ زمداري دا, دا, دا ځګه دې د خپلو مقتدیانو خیال صادق خو مقتدیانو په پدوانی مچ ته پریري شي لاره ورته اشاره کوي چې فلان کې چل شو دي بیا غموز نه کوي دا بس دی جمعه درت شالهه الګیا وګله زیلی دېم دا خبرهونه دلی درو دا اوس لا خبره نه ده په پخمو خبره نه ده یو شاګرد دی یو مقتدی هغه وانه وګو نو پکار دیږي امام اشارتا اغه پويک چتا غنا علاوه ته دیو تپوس کی کلukum مسئول عن رعيته پتاڅکه هر یو کس نو تپوس کولی شي چتا خپل رعایت سره سکلو ايوازي وزیر اعظم نه ا دی هر څلۍ د خپل کور مشر ده نو کور د مشر نه داغه خزه تپوس کولی شي داغه د بچو تپوس بکول شي و دارنگ دا امام نم تپوس کی گی دا کلی مشرد دے دا, دا آغا تپوس کولی شا خلق و ذانی دا کلی ہے جمال تپوس نہیں کی گی امام زمداری دا کلی دا دا رعایا یا رعیت دا ویلی شی حصل کے شپن کی دا اور دا چاچ خیال ساتھ لیشی دا, دا رعایا ای رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بخلق کولی دا بازار کے دین خونہ یا نوی راتہ کنا لگ لگ راتہ ہو غلطه به ګول خلکو رسول الله صلی الله علیه و سلم چې په جمعہ تراغه د موستیم بشو نو به فرمایل ما بال اقواما یفعلون قزا او قضا ی خلکو لا څه شي ویری دا سدا سکار کوي تاسو ور نه ده اوره اصلاح طریقه ده شکر او به چې سوچ ترې جتا تر اصلاح وي نو خو نفسي نفسي زماره دا سوچا دی نشو ویل دا کتا ته سو وای چرته کې اشارات داس یوشن هغه باندې دال خ وګول نه وګار چدا ما یاد دی ودا ما یاد دی ته نه یاد کړ دا هو چور کی غاړی مې تینگا ولا مسل دا سړی مثال راو غړا یا بیزرو کې شو وک نه خره روښه نه په څه ګرځي نه چچا به خبره کو نه او تیرې کې څه بیزه بیزه دا د خپلې بیزه تماداروک یو سره ییاب کې سجورم وېس غلاپ کې او خبرو شي نا غوي دا ما یی دی حال لا یی دا غې سړی دا خیال نه سوچم نه دا خبر هغه یو عام اسلام کوي په اسلامي خبرو باندې خفه کېدل نه پګر رسول الله صلی الله علیه وسلم د مثال ورغله کشته اصل دا ټول انسانان دی وی کشته سوار وې هر محله کې هر کلی کې خلک گویا کې په یو کشته کې سوار دي اغه فرمایي چې کیشتهغه هو سټبقیلان دي صوبو کې دنه غټ جاس چې سدا پاسي صبر او دا برکه سان چې ګم ناشتي پجاس کې اقي څنګه دا د رسول بي كريم صل الله عليه وسلم مثال ورغيو برکه ګم ناشتي اګيلي او پهګاري یاده لاندې چې ګم عرش باندې ناشې دی لوبه پهګاري یذیا برزي یا حقته چتزي د دې سوچ راو کې چیرې را داوبو خو دې سره دی مونږ د خپل ابراهیم کې د نړۍ ول نه گو د خپل ابراهیم کې ګمنګ سړیو کو وبو راو کې مونږ دا د دریاب د پاسره کشته دریاب د پاسره دا سوچ کوله چې کشته کړو دا وبو نه ډکه شروع سه وکي دا پیغمبر مثال ورګي دا غپ نه لګي نو که یو سره غلط کار کوي نو پکار دا چماشری والا خلک غتو دا شی ګناه ده غمنه کی او کمنه نه کی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای غرقا وغرقو دیو بم غرق شي دا خلک بم غرق خدا خبر کول دا دې دا مطلب نې درا چې اس پکاوې را چا بي دي انسان ته یادهانی ور کول بګاری چې وای ته مسلمان نه ته قران اوره حدیث اوره تموز گزاره ټول دا غلطي ده او دا قسم سی زنا دا برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام تو کول خواہ دا رعایت یا رعائی چے دے دا راقی نو تر راقی دا کا مطلب دے او دوش پنکیان کیان بیش پن کی خواہ دا گڑے سرول را سرول دا سا عائب نہ دے دا مکھلے دا عائب گنی پلان کیسا گڑ بڑے پلان کیسا دا سر پلان کیسا دا سر او فرمائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مرگر و طویل تلو خوراګ له سوجو مقول ناغو فرمایل چې تاسو هغه بیره وګورئ چې هغه لګي تور بخنی دا مکه او مدینه بیره ده شانتي نو په شان نه دغه علاقې زاله زاله بیرې دا لګي زیات خوږي له فرمایل نو صاحب کرام تاسو کو چې تاسو دا ته ورکم ده شه دې نه خوا شو خبري چې هغه ګړي بيزه سرولي غر کې ګرځې دي نو ته څنګه دې خبر وي ته الله رسول مکه کې لوي شي ولتر ورسي لاغه ورته ويل کونتو ارال غنمه والے اهل مکه ته بيقراريت ما باندې 100 پیسو د پارا د مکه والو بيزه سروله ته تاسو جوړه چې پیغمبر غون دزاد تخته ډکولو د پارا بيزه سری صاحبونه دي یو جائز محنت کول د خپل خېټه د مړول د پاره دی کی صاحب خو نشته د موږ نه نه سال کار له ګوت نه وړي کین نه سر نه دا د مال شان خلاف ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم د شان خلاف و دا د بیا ری پسې دا فرمایل ما من نبین اللہ نبی الا رال غنم اسوک نبی داس نه تیر شوی چې هغه بزی ګړې نه سرول دا غو حلال ګټه حلال مزدوري معلومه د سهار وختي او مازيګر راځي سهارامواله بګی نشته وسوګډي بيلې نه شي سرهول کم دا به سره هغه دا سرهول زينه هو چې تاسو برت شاملات وي اغه نه سايبان ټول قبضه کړل ته چا چې د غر خوای کې زما کړه نه غر قبضه کړل ته چاګه دا کندې خوا کې زما کوي نو کندا غ قبضه کړو ته چاګه دا خول خوا کې زما کوي نو خول غ قبضه کړو کومه ځای و سره او دا حیبان نظام دی دا سيزونه ورشو غر خوندل شي نه ته زما کې واره و نه دا غپ دې اسلام نه دا ټولو خلګو دي داخله یک بغټي بيځه کوم ځای سره جون باندې بس ته ره دیب خشا کم ده نرولی چتا دے غر قبضه کړ دیب گټي رقم ده نرولی د کور د واره ورشو غر اومه په دې شامل کید نه شکروبه پاکستان کې اسلام نشتا اسلام یوازې موږ خو نه اسلام دغه سوزونه مدي دا سوزونه رايو سو خانه‌دارو نه یی راټول دے قبضه کړل دے او دا انګريز ورګل تاریخ 1800 زمونګه سو د ګډو بي جو سره ولو د ګوارو سره ولو مونږ ته یاد دی ګواري وسره ده دا. په شمدار ده لو خو بیا ګواري سره ولو دغې مشره نور هم سره دي بشمه راغلو په دې غاړه باندې بدلل دخته دین نه راتول شاله هغه د هرو غاړه کې شاله سره ول ب کېدل زم خپل یو تر وی الله وغیاوه غړې سرولې دداشان راعيان <متنسان> وي یعنی ګډ باندې <متنسان> وي اسه عیب نه در تفصيل دره پاره کوم عیب نه جائز mehnat کول یا خو یو سره ګيري خري خلقه ولا بدکاری کئ یا شراب خرځئ دغه مزدورې ګناره نور جائز مزدوري کته ګډې سره یو کته بيځې سره ده کړه عیب سنښتہ او دخل کو ذہنیت گندشه دا بده کوم زي راعيان باي مم مزينه د مزينه قبيله يريدان المدينه اغي مديني منوريت راي جخپلي گړي بيزي دا غي په خواوشا اوسري ين عقان به غنه مها اغي سره بخپلي گړي بيزي اغي د باغا आवाज کوي ناق आवाज ته ولي هي سارو دي کوم आवाज کولی شي ایتن لا اخو اواز بغيږي غي تراشلي وي فايجدا نه وحشا اغه دوار چي راشي نووبو ني چدا مدينه هبل ګل خالشه اي شوق بغي ني حت اعزاب لغا سنيه الوداع تده چ سنيه الوداع تروس تا تبو ګاله تر مکه ګاله تر ینې د وداع ودا مې رخصتي حجۃ الوداع هغه حج دغه نرستو نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دنیا رخصت الوداع رخصته دوی سنیت الوداع هغه دغه غوړه چې دغه پمینس کلاردا او د مدینه ونورې خلک چې ميل مرخصتين د هغه زین رخصتي دا مې یو طریقه دا پښتنو کې هغې کومه راه په پادې شو دیو چی ملمر اخصتی نو کٹ کی ناس دیلا سوال لگو کی پر مخرے خان ہاں. کسی دو سرم نروز ہے اگی با سر بار تللخ لیکن ما تا یاد دی چی با ملمر سر راو تو نو نیرہ پورے بدلو چالتا نیر رخصت کے سٹاپ نیر اخصت کے اس کو کسی دو سرم نروز ہے تدریجنہ کا تحذیب و ثقافت بدلی گئی نور اسلام نگر ایکم چی دے حدیث کتا سوائے یہ میں علمہ دے خر اخصت کلیش و دی چالتہ کہ ر اور اسی نو خر علہ وجوه ہما بد دیو امرو پریویش حدیث مقصد سے شهرے اغا دارے چ مدینہ منورہ غند پاک خر چ در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم درات دو د ودی اللہ ایت تو ایوا او تابہ مدینۃ الرسول مدینۃ النبی داہم خالص او دے پس ایوا بیا قیامت رضیہ بګار راي چې موږ غوښمه قیامت راي اتو د حديث دا مقصد ده از زموږه کورونا زموږه جېد ازونه زموږه جمعه تجړه نو ختم شي کوشش دا بګارای چې په دې کې موږ حرام کارو نو نکو قیامت دی یادره دا مطلب ده چې قیامت راي اتکه صرف دا جمعه ته دې کې څه حرام کارو نشي دا کور دې زماج دې کې حرام پیسې ونه لګوم حرام اډوړې پکې ونه خرم بچو بانے سے حرام کار ان کو نو سا غلط کار نہ پکے نہ کو حدیث مقصد دہرے اکول اکواضا